خمیرہ وسا ڈیرہ مودہ پس را پیخ دیو کا سنگ ہے میرا وسا تا تاویم سنگ ہے میرا وسا تا تاویم سنگ ہے میرا وسا یلا کدا وا دے خما تکڑو الک خوزو دا یو شیو کنا خو یا تو یا زکنا من کے سفر رخصت سر تا سرو نہ خ خ خ دا غدے میرا وسا تا جی خبر دے غچ ما بوے وے ما دا شانتے اعظم پدے چ دے پولیس دینی وڈی اجی ادا خ خ ما چ دے خلق تو دا خپل دروغ رشا اخکارا کما چ خلق وی کنا دا دروغ یوز دا رشا دیو کو نہ دیا خ تس کار روزگار کے یہ جی زخو دا خٹو کار کو مو دے دا پٹو کئی خ خ تعلیم دی سمرا دے ز جی پخوانے کا چات نا پاسے ما اولو د نور بچی بار ملتا و پسے تلے خ خریس کیسا جی دا ما خدا کاغذونا خورا کدا ہا دا کاغذونا دا ما خورا کئی کاغذونا ہاں دسے کیسے بدل روڑے رونم دا ما خورا نا زو گے مد دا خورما ہا بابا علی روا سے دسے کے پلا بدل روڈے روڑ یہ داخو پرشتیا جستا رو رو دا او زما غ پټو سٹیټ خزا کنه اوس میرا اوسا زمونږ خوګو ملونو ته سوه نو لتی په خطا سو ډېر ورې دلی دی او ان شاء الله چې نور به مو ورې آی او سړی چې نه قرض پیسې غشته وي نو چې دا سړی ولا غ پیسې نه ورکول نه او پس راغې گریوان نه نو یار ته دا پیسې ولې نه راکې هغه ته یار نشته را سره نو سکه نو کله به راکې ملګر نن می کړلې او شپول می وته کړې ویدا پردے گڑی برازی وروڑی با وی اگا وڑے با تی دیگنو کن خلی وی اگا تالا جمع کم نوی خرس بے کم ناگا سلی و تاو خاندل دے و تی گورا چی دا نقدی تخکارش و نو دی خاندل کرن خدا او رے گورا دا خلق دے کن خلق پا یوایا کی نپری دی کتی خیرن جامعی واقوستی وی با ہون غوٹی ور کرے گٹی تی خیال شو او کلگی خیر جامعی دی واقوستی لرین بوی خیر شتیت رونا دغشان زمونگا یو رشتہ دارا وا اغیر اتے وے بچے وے چے کلا مالدار او منو خلق پر اتے دمین نہ باجی وے وے چے غریب شے منو باجری رات وے بلا اور دا واد کو دن دا کندا واد چ چانی کڑے دا مور پلار تڑے ار جات گرانی او چے وادو کی بھی سوری پتی کو باندھی ولی دا سے دا مایا واشنا دے دا گا ما بد خان نوم دے اگر اتے وے ما چ لا واد کو دن نو کڑے وے چ پکو صبر ادن نہ شو موی مور ب می چا گا دے ما بد خان راگے وی چې کوې دنې را لوکړې بیا به را ته تش مابت وې وی چې وادې را لوکې اوس را ته مابت یې وې او بل یو سړی و هغه ښځې سه داسې عادت کړی و چې روزانه به خپلې ښځې څلور څپلۍ ووښه نو پس د هغې نه به اوده کېده نو چېرته یو شپې ښځه مور که راتلې نو دې د نیمې شپې پورې همدغسې یخ ناست دی او خوب نه وردي اخره کې چې دی یو ګاونډي ته یې ور وټکوه هغه وله راووته وایي نو دی وته له کوی تاسو سورونه یا هغه وته وی ير مو خو سالوري نو دی وته کو پینځه شنو زما باسو که جو بس هغه وته سپلې وسته یو پینځه سپلې و نو پس دا غنه لاړو د شو هغه عادت غلط وکړ او بلې او سړې نو هغه یو خر ساتلې او بلې غوې ساتلې نو چې دوانو ته به یو ځای غیا واچو نو خر به چې دغه غوې لته ورکړي ابه تی نو او شړو هغه غیا به ته خر خوړ نو غوې خور شو هغه خر خشو نو دی یو ملنګ لورغه هغه ته ویره بابا جی وی ما دا پاره خو لک سوال وکا چې دا خر می مرشي دغه چا قیمتي غویره ل خوار ک چې سار دی ورغه چې وکته نه غوی مر پروت اند هغه ملنګ لورغه یو ګوره ګیره دې سپینه شو غوی او خر نه پیژنه